بسم اللہ الرحمن الرحیم نن زمنگا ٹاپک تے پریپریشن آف الکوہل کلا چی منگا دے گریگنال ریجن ریکشن کولی نو با آغا ٹیم کی الکوہل پا دیر ریکشنو کی پریپیر چھو آغا با یوزل بیام کو خوکا آغا ریکشن تا سویات کری دلتا دے پریپریشن دیر آسانی گی دا منگا سٹارٹ آلو ہائیڈریشن آف الکوہل Hydration of alkene. Hydration satai, the addition of water is called hydration. The addition of water is called hydration. Alkene satai, unsaturated hydrocarbon, chepa ki kam as kam yau carbon-carbon double bond pa ki, nagita alkene wai. پا دی که برا والو منگا کول ایچ ٹو ایسو پار کانسنٹریٹیڈ پا دی ٹمپریچر دا کول لے نو دینا با جوڑ شی الکوحل سی ایچ تری سی ایچ ٹو آئی ایچ دا الکائل گروپ تے الکائل تے چکلا ہائیڈرکس اور ڈاریکا ٹیچ شی نو دا با الکوحل جوڑائی وسی او سٹوڈنٹ کوئسچن کے چی دا سنگا جوڑ شو نو دا چی کئی دا زما سلپیوریک ایسیڈ دے دا واتر دی او دا الکین دے دا سنگ جوڑی کی چک کئی دیتے ہو گو رہے دا الکین زلی کما دا سلپیوریک ایسیڈ با زدہ سی ہو رکم ایچا او ایس او تری ایچ دا بلکل ایچ ٹو ایسو پار دے ایچا ٹو ایس او فار دے الیکٹرو نگیٹیوٹی سیوار دا با نگیٹیو شی دا پازیٹیو شی دا نیگیٹیو با پا دے کاربن آٹیکو کی دلتا با دے دا الیکٹران دا کاربن والی دا بیا پا دے آٹیکو کی نو چکیڈ ہیر دیتا تا بس جوڑی گی دا او ایس او تری ایچ ٹھیک تے دا دے ساٹی چھو دا با انڈل تر آرے دا ایج دے ساٹی چھو دا دریش دا شو صحیح دا اس پا منگا ہائیڈریشن کرے ایڈیشن اپ وارٹر نو وارٹر بوری کو ایچا ٹو او دا ایچ ٹو او مادی سی بوری کو ایچ ٹو او دا دو الیکٹران دی دا پا دی کاربن آٹی کو کی ٹھیک شو دا الیکٹران پا دی دا والی صحیح دا الیکٹران چی دا الیکٹران پا دی اکسیجن تراشی بیا پا دا آٹی کو کی پا دی بانی نو دا برا دینا جوڑ شی لکیڑ ہے را دا سی ایچ ٹو دا اوچو ساٹی چو نو سی ایچ ٹو اوچ دا سی ایچ تری پاک پرزے شو دا تلارے دا ایچو سم نو ایچ ٹو ایسو پار نو ایچ ٹو سو پار واپس آسیل شو دا سی ایچ تری سی ایچ ٹو سی اوچ سی ایچ تری سی ایچ ٹو اوچ دا الکوال فری پیرٹ شو بائی ہائیڈریشن آف الکین کتاستا بکے لکشانی پرابلمی نو لکشانی ہوتا ہے یوزیلی بیاو گو رہے چھکے دا دا نگیٹیو با آٹیکو کی پا دے کاربن دا الیکٹران براشی دے کاربن تا دا با آٹیکو کی پرے ہائیڈروجن دا الیکٹران با دے دا والی دا با جوڑ شی چشے دا سی ایچ ٹو شو دیسرا آٹیچ شو او ایس او تری ایچ ٹھیک تا دا با ان سنگل شو دا سی ایچ ٹو دے یا ایچ وصداتی چو دریشو واس منگا ہائیڈریشن کو ایڈیشن آپ وارٹر کو نو ایڈیشن آپ وارٹر اولی کئی وارٹر زدی سی لکم گو رے ایچ ٹو او دا سی ایچ ٹو او ایچ ٹو او دا زمان سا وارٹر شو دیسا دو الیکٹران دی دا با آٹیکو کی بری کاربن ٹھیک شو دا الیکٹران با دی دا والی بیا با دا آٹیکو کی پا دی بانی او دا الیکٹران باتی دا والی نو چک که وست جوڑ شو دیزی نو شروع که سی ایچ تری بیا پسی دا بانو که بیا پسی سی ایچ ٹو که بیا پسی او ایچ او دا ایچ چیره دا دیس آتی چنو ایچ ٹو ایس او فار ایچ ٹو سو فار آپس نو دا الکوال زمان سرا فری پیر چو بای دی ہائیڈریشن آپ الکین CH3CH2OH ہائیڈریشن آپ الکین ہو شو دا زمان سرا الکوہل پریپیر شو نمبر دو
hydrolysis of alkyl halide. The alkyl halide de, or this hydrolysis com. The hydrolysis bamanga ko pasavani aqueous alkali. Aqueous alkali da alkali KOH ditaba ubino aqueous alkali show. Aw lakshan be garamam ku nodi ke baad sanga chalushi da K aw da I iodine da milawshi aw da baki ba yawzish no K I tilare aw CH3OH alcohol prepared show methyl alcohol nodi tri kabani am alcohol prepared kigi. Number 3, reaction of Grignard reagent with aldehyde and ketone. Das masara Grignard reagent ne. Look at here, RNGX. The Grignard reagent ne. Delta the aldehyde likam. Carbonyl compound ne aldehyde. The aldehyde de. Padi ki padi carbon electronegativity kamara padi barashi partial positive padi barashi partial negative. Deltar de carbon electronegativity sewara padi barashi partial negative padi barashi partial positive. Da alkyl carbon bati ku padi bani. Tiksho da electron bati wali da da barashi padi bati ku ki aw da electron ba di darashi. Da was amongst a prepared sheet. Look at here. Da prepared she yai pavazi kilikama. Tas tabe clearly. Da purple zia wulikai. Da purple zia wulikai. Da purple zia wulikai. Tika. Da band single show. Negative charge show. Da archie da disa artich show. A NGX the disa artich show. Ospa manga acid hydrolysis uku. Acid bohar wacho u bota. Acid hydrolysis. Acidified water bohar wacho. Kalache acidified water bohar wacho. No da MGX padirisha padirisha by H rashi da H. No da ba shiz amang sara. R. C. O. H. او دا یو اچ دی سی ولې کې دا بل اچ دی سی ولې کې نو دا زما سره پرایمری الکوهل پریپیئر شو بای دی ریاکشن اف گریگنال ریجن ود الډیهایډ پرملډیهایډ کدا اسیټل الډیهایډ سره دا هایر الډیهایډ سره ریاکشن وکي نو دا هایر الډیهایډ دی نو بیا به زما سره سیکنډری الکوهل پریپیئر کیږي کچه تا دا گریگنال ریجن The ketone reaction ki same mechanism aqa nabiya ba zaman sara tertiary alcohol prepared ki no da zaman sara the Grignard region chikala the aldehyde formaldehyde higher aldehyde pseudaldehyde ya bal aur ketone reaction ki no da ba zaman sara primary secondary aur tertiary alcohol prepared kai chida tayar sho ta suli do was pa manga bal ko The alcohol preparation ne balo the ester sa chikala reaction wuki ester reaction with ester. No da pa dva stepa ke prepared ki gi. Step 1. The Grignard region ne look at here. This is a Grignard region plus this is a ethyl permate ester. Ethyl permate ester ne. Delta the divane partial negative padi partial positive delta padi carbon electronegativity camera partial negative the oxygen sewara partial negative padi partial positive the alkyl padi alti kuki the electron badal talashi the pa magnesium alti kuki the electron badal talashi dina ba prepared she look at here da will ki c Da band single show, negative charge show. Da H pahpal zhe uli kai. Aw O, C, 2, H pi pahpal zhe uli kai. Dera bara shi alkyl group. Bia ba MGX ta desa ti chi. Was pa desi wushi.
منګه په بل کې چې کله د الډیهایډ او د کیټون ریاکشن کاو نو پاکې منګه دا ایم جی ایکس تیرې کړی او ډایرکم پہ ایچ لیکلی و خو په دې کې او نه و چونکې دلته په دې کې وګورئ په دې ایسټر کې دلته داری یو اکسیجن دی یو اکسیجن داری نو کله چې دلته هم اکسیجن یي او دلته هم اکسیجن یي ایکسپټ کاربن ډای اکسایډ نو بیا به دا داسې کوئ چې دا به واپس کته راځي او دا باندې به ځي مطلب دا دی چې زمونږ سره به او سی ټو ایچ فایو او ایم جی ایکس دا ټول به تې وځي فاتې شو زمونږ سره الکایل سی دا باندې ډبل شو او دا خو لاړی نو ایچ اوسه پاتې شو نو دا الډیهایډ پریپیئر شو په فرسټ سټیپ کې چې کله موږ د ایتایل پارمیټ د گریګنارډ ریجنټ سریکشن کوو نو زمونږ سره به الډیهایډ جوړیږي اوس په موږ د الډیهایډ ریکشن کوو سټیپ نمبر ټو کې څنګه چې موږ مقصد کې وکړو هغه شانې ریکشن دی دا گریګنارډ ریجنټ دی زر زر کوم ایم جی ایکس فلس د الډیهایډ راوالی آر سی ډبل بان او ایچ دا پارشل پازیټیو پارشل نیگیټیو پارشل پازیټیو پارشل نیگیټیو دا با اټیک کوي په دې باندې دا بدلته ځي دا با اټیک کوي په دې باندې دا بدلته ځي چې کوي دا به جوړیږي زمونږ سره دا سی شو دا باندې سنگل شو دا ایچ په خپل ځای شو دا آر په خپل ځای شو دې سره آر اټیچ شو او دا ایم جی ایکس ته دې سره اټیچ شو ایم جی ایکس اوس پته موږ ور واچو اوبه او ایسیډ په اوبو کې ایسیډ نو دا به جوړ شي زمونږ سره آر سی ایچ آر او د دې په ځای به اوس موږ ایچ ولیکو ایچ نو دا سیکنډری الکوهل تیار شو د ایتایل فارمیټ نه چې کله د گریګنارډ ریجنټ سریکشن کوي نو دا سیکنډری الکوهل پریپیئر شو که دې نه زه اوس ایتایل ایسیټیټ جوړ کړم دې په ځای سیټرینو سیم میکانیزم نه بل پکې څه نشته سیم میکینزم لوکیټ هیر دا سیم میکینزم نو دا موږ سره جوړ شي ترشری الکوهل چې کله موږ د دې سره دا شان تاسو څنګه بابل کې ویل چې الډیهایډ پرایمری الکوهل هایر الډیهایډ سیکنډری او کیټون چې دی نو ترشری الکوهل تیاری اوس پرده زموږ سره د الکوهل کم پریپریشن پاتې شو واس ریډکشن کو دا الډیهایډ او د کیټون دا سپوز زمونږ سره الډیهایډ دی یا کیټون دی دواړه پاسیبل کېدای شي دا فنکشنل ګروپ دی دې ته موږ ریډیوسینګ ایجنټ کو هایډروجنیشن یې کو ان د پریزنس آف کیټلس نیکل فلاډیم پلاټینیم 200 ډیګری سینټیګریډ ټمپریچر او 10 ATM پریشر نیکل پلاټینیم پلاډیم داسې نو دا به زمونږ سره څنګه چل کېږي دا چیک کوي دا ته زه لکشانې دا کومه ایکسټینډ کوم دا دوه چونه دي سپوز داسې دا الیکټران به په دې ټیک وکړي دا الیکټران به دا والي نو دا بیا ټیک وکړي په دې باندې دا باندې به بیا دا والي نو دا به زمونږ سره پریپیئر شي چیک کوي لوکېټ هیر دا په خپل ځای شو دا باندې سنگل شو دا او په خپل ځای شو دا ایچ واغستو او ایچ شو او دا ایچ را دی لا دسی شو نو دا الکوهل تیار شو دا ګوره دا زه الډیهایډ لیکم دا الډیهایډ دی سپوز نو دا پرایمری الکوهل تیار شو دا پارمل ډیهایډ دی دا ایسیټل ډیهایډ دی ایسیټل ډیهایډ نو دا سیکنډری پرایمری الکوهل تیار شو واس کزار کیټون کوم سیم میکانیزم ویل بی فالو دا کیټون دی نو چې دا کیټون سیم میکانیزم دی کله چې د کیټون یا الډیهایډ بنګه هایډروجنیشن وکړو ریډکشن وکړو نیکل پلاډیم پلاټینیم 200 ډیګری سینټیګریډ ټمپریچر ټین ATM نو دا به زموږ سره بیا جوړی سیکنډری الکوهل نو دا زموږ سره سیکنډری الکوهل جوړ شو دا شانې که موږ په دې کیټلیس په ځای باندې د دې ریډیوسینګ ایجنټ په ځای باندې لیتیم الومینیم هایډرایډ یا لیتیم بورو هایډرایډ والو په ایتر کې دا ریډیوسینګ ایجنټ نو عام دغه موږ له دغه الډیهایډ او کیټون دغه الکوهل راکوي دا
نو دا الڈیہائیڈ او دا کیٹون چې کله منګه ریډکشن وکړو ان دا پریزنس آف پاورفل ریڈیوسنگ ایجنٹ یا ویک ریڈیوسنگ ایجنٹ لکه لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ یا لیتیم بورو ہائیڈرائڈ یا ہائیڈروجنیشن ریڈکشن وکړو ان دا پریزنس آف نیکل پلاڈیم پلاٹینیم دغه لپاره به ٹمپریچر 200 ڈگری سینٹیگریڈ او 10 ATM پریشر دغه الکوہل به راکړئ سیم طریقہ باندې نو دا دا ریڈکشن آف الڈیہائیڈ او کیٹون شو دوه ریڈیوسنگ ایجنٹ شو اوس په منګه ریڈکشن کوو د کاربوکسیلک ایسیډ دا زما سره کاربوکسیلک ایسیډ دی ایسیټک ایسیډ دی دا چې کله منګه ریڈکشن کوو د لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ په پریزنس کې به کوو ود ان ایتر دا ریڈکشن چې دی دا منګه د لیتیم بورو ہائیڈرائڈ یا نیکل فلاڈیم پلاٹینیم د دې په پریزنس کې دی ریڈکشن نه کیږي د دې کاربوکسیلک ایسیډ او د ایسټر ځکه چې کاربوکسیلک ایسیډ چې دی د دې ریڈکشن لږ په ګرانه کیږي نو دې لپاره موږ پاورفل ریډیوسنګ ایجنټ الو لکه لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ د کاربوکسیلک ایسیډ ریڈکشن چې کیږي دا ډیفیکل دی لږ ګران دی نو دې لپاره موږ سترانګ پاورفل ریډیوسنګ ایجنټ الو لکه لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ دی د دې ریډکشن چې دی نو دا لیتیم بورو ہائیڈرائڈ یا نیکل پلاڈیم پلاٹینیم دا یې نشي کولی د دې پریزنس کې ریډکشن د کاربوکسیلک ایسیډ نه کیږي نو کله چې د کاربوکسیلک ایسیډ ریډکشن وشي نو دې کې دوه ایچونه سپوز دا دي دا سر کې څلور دي نو دا دوه بانډونه تې کټ کړه دوه بانډونه د ہائیڈروجن جوړ کړي نو دا به راشي CH3 CH2 او OH نو دا زما سره الکوهل جوړ شو ګوره دا په خپل ځای دا په خپل ځای دا په خپل ځای دا دوه اوګان دي ریډکشن کوي ریمول اف اکسیجن یا ایډیشن اف ہائیڈروجن دا دوه بده درې کې دا دوه ہائیڈروجن یو دلته او دوه باندې ہائیڈروجن وسه جوړ کې د دې میکانیزم ډیر اوګد دی هغه به تاسو نشي یادولې نو دا زموږ سره جوړ شو کدا اوس موږ والو ایسټر دا ایسټر دی لوکیډر CH3 CO او CH3 دا ایسټر دی زما سره دې زه ریډکشن کوم سپوز دې سره زه ہائیڈروجن مالیکیل څلور یاد کوم دې به هم ریډکشن کیږي لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ نو دې به هم جوړیږي دا الکوهل به جوړیږي دا څنګه جوړیږي اسې لکشانې تاسو زه خپل طریقه کوم چې لګیت آسان کوم دا چې دا ریډیوسینګ ایجنټ نه دا زما سره څلور ہائیڈروجن دی دوا او دوا بیا نو روستو کوم اول دې شو کوم چې دا دوه الکترون دي دا دوه الکترون باندې ہائیڈروجن اټی کوکی دا باند باندې دا الکترون باندې دا والی دا باند باندې شي دلته ٹھیک شو په دې کاربن شو دا باند باندې دا والی ٹھیک شو نو چې کیسه جوړیږي لاندې ولیکي دا CH3 جوړ شو دا سی په خپل ځای او په خپل ځای او CH3 په خپل ځای برابر جوړ شي دلته وا د سره ایچ آر ٹی شي اٹیچ شو او دلته څا ٹی شو دلته دا او په خپل ځای او دا بل ایچ دلته اٹیچ شو او دلته باز ما سره څلور ہائیڈروجن دو بنی کته دې بیل بیل لیکي او کده سي بار په میس کې کو څلور ہائیڈروجن بای بار په کې ماته ول جی و چی کوي دو ہائیڈروجن زب بار نور را لما دو ہائیڈروجن یو زل بیا نو دا ګوره دا د اکسیجن دا کوم الکترون چې دی کنه نو ټیک پدا کوي نو دا زوراور باټی کې دا باټی کو کی دا باندې بد دا والی ٹھیک شو دا بیا شي واپس په دې کاربن باټی کو کی د دې کاربن نو دا الکترون دا والی نو دلته به زما سره جوړ شي چې کوي وګورئ زینه دا CH3 سی او او ایچ او ایچ ڈبل مات شو نو دا الکوهل جوړ شو دا یو الکوهل جوړ شو ایتانول و دې بل ته ګورئ دا دا غزینه شروع کوي CH3 او او د دې او سره بل ایچ آر ٹی چی او ایچ نو دا دوا الکوهل جوړ شو نو کله چې د ایسټر منګه ریډکشن وکړو ان د پریزنس آف پاورفل ریډیوسینګ ایجنټ لکه لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ نو دا به زمونږ سره دوا الکوهل جوړی یو ایتانول جوړ شو دلته او یو میتانول ایتایل الکوهل میتایل الکوهل د
دا دوا الکول به جوړیږي دا شانی میکانیزم دی سیمپل شانی کتا دا کوي کول په دې طریقه باندې دیږي دا ګران نه دی ان شاء الله تعالی امید لرم چې څنګه څه پیدا به تاسو ته شي کوشش کوو زه بیمار نه ما ټیک نه ما ډیر په الکان جلتی کوي دا غیر وجه زه ډیر په جلتی کې ملګی ما ټیک نه ما نو کوم ټیچینګ کې لکس ډیر کمې نو دا غیر معذرت غواړم ان شاء الله کوشش وکړو چې نیکسټ ټایم کې خوشی. Thank you very much.